سلامونه ډیر ملګری پوښتنه کوي چې وزن به منګه په روژه کې څنګه کمو او ورزش په نهره باندې ښایي که په مړه باندې نو روژه مبارکه میاشت ده او زموږ د نورو عادتونو کم چې ګنده ګنده عادتونه دي غیبت کول او چغلوي کول دروغ وهل داسې نور ډیر خراب عادتونو سره سره که موږ خپل وزن هم کم کړو نو دا به زموږ ډیره زیاته ګټوره میاشت وي. د هر انسان وزن چې کم دی هغه د هغه د قد مطابق پکار دی. د چا لوړ قد وي نو هغه ته وزن لږ ډیر پکار وي، چا چې ټیټ قد وي نو هغه ته چې کم دی وزن لږ کم پکار وي. او دې ته یو انډیکیټر دا د بی ام آی وایي، په هغې باندې دا موږ کلکولیټ کوو چې یو انسان ته تقریبا څومره وزن پکار دی. په یو میاشت کې که چېرته موږ خپل وزن د 1.5 کیلو نه واخله 3.5 کیلو پورې وزن کمو نو دا ډیر یو فایده مند وزن کمول دي. او که دې نه موږ سیوا کوو نو دا موږ ته ورو نقصان هم راکولی شي. نو که موږ په قلاره قلاره باندې خپل دا وزن چې کم دی کمول شروع کړو نو دا به ډېره زیاته فایده وکړي. په د انسان وزن چې کم دی هغه د مختلف شیزونو باندې منحصر دی. ټول ناول چې دی څومره خوراک او کیلریز اخلي، څومره کیلریز او خوراک چې کم دی هغه خرج کوي، د ده ژوند څنګه دی، په دې کې حرکت څومره دی، لایف سټایل چې څه ته وایي هغه څنګه دی، څه بیماریانې لري که نه، څه دوایانې استعمالوي که نه، او د موروثي پکې هم څه نه څه اثرات شته دی. د دې په نتیجه کې د انسان چې کم وزن دی هغه سیوا کیږي، د هغه کمیږي، هغه په بیلنس کیږي. داسې ډېر شیزونه دي چې هغه موږ کنټرول کړو، موږ په ښه طریقه باندې خپل وزن چې کم دی هغه نارمل وزن ته راوستی شو او هغه چې کم دی ټیک کولی شو. په هغې کې ټول نه وړومبی چې کم دی کیلریز دي، تقریبا 2000 نه واخله 2500 پورې کیلریز انسان ته په 24 گھنٹو کې ضرورت وي. که د دې نه موږ څومره هم د کیلریز سیوا کول اغستل شروع کیږو نو دا اول د ګلایکوجن په شکل کې زموږ په لیور کې سټور کیږي او د هغې نه وروسته بیا د فیټس په شکل کې په لیور کې، یعنی په عینکې، او بیا په نور وجود کې جمع کیدل شروع کیږي او د هغې سره زموږ وزن او چربي سیوا کیدل کیږي. په دې باندې د عامر خان چې کوم موی وه دنګل کې هغه په دې باندې ډېر تفصیلي ویډیو کړی، تاسو هغه هم کتلی شئ چې څنګه هغه په دغه فلم کې خپل وزن سیوا کړی وو، څنګه یې کم کړی وو. هغه صرف دا ټیکنیک استعمال کړی وو چې اول یې کیلریز انټیک سیوا کړی وو، یعنې خوراک سیوا کړو، او بیا چې کله خوراک کم کړو په هغې د وجې چې کم دی وزن ورو ورو کمېدل شروع شو. اوس د کیلریز کمېدو مختلف طریقې دي. په دې باندې انډین یو کس دی، هغه دا طریقې اپلای کړې وه چې خپل پلیټ کې سوری کړی وو، هغه سوری باندې 2.5 لیکلی وو. د هغې ورته دوه فایدې شوې، یو خوراک به پکې ګډیر اچونو د هغه پلیټ کې بخکته توهېدو، دویم دا چې هغه ځان ته دا یاد دهاني ورکوله چې موږ به په هر نوڼۍ باندې 2.5 ځله چې کم دی شون وو. د هغې فایده دا شو چې ته څومره په قلاره قلاره باندې خوراک کې نو د معدې نه چې کوم میسج دی، پیغام دی، هغه دماغو ته ډېر وروسته رسي چې زه موړ شو. همیشه کوشش کوئ چې په خپل پلیټ کې کم سے کم خوراک ځان ته اچوئ، دا به تاسو ته ډېر زیاته فایده درکوي. زموږ چې څومره هم خوراکونه هغه اکثر زموږ د لذت یا د خپل د ژبې د وجې موږ کوو چې موږ له هغه خوند نه کوي. خو که تاسو د خوراک په اصل صحیح طریقه باندې شروع کوئ، په آرام آرام باندې خوري، تاسو به احساس وشي چې زموږ ته اصل کې ضرورت ډېر زیات کم دی، او دا صرف زموږ خواهشات دي او زموږ لذت دی چې موږ په نور نور خوراک باندې مجبوره کوي، او زموږ حرص د هر خوراک سره نور ور سیوا کیږي. هغه خوراکونه چې هغې کې پروټین، منرلز او ویټامین سیوایي، هغه چې موږ څومره سیوا کوو هغه زموږ د وزن لپاره ډېر زیات مفید دي، او زموږ وزن ورسره بیلنس کیږي. په کم خوراکونو کې چې خواږه، کاربوهایډریټس، فیټس، یعنی غوړ سیوا وي، هغه زموږ د وجود لپاره ډېر زیات خطر کوي. یا چې موږ څومره سیوا کوو زموږ تباهي کوي، زموږ ټول صحت سره سره زموږ وزن هم سیوا کیږي. پروټین چې کم دي دا په پی ماستو کې، په غوښو کې، په دالونو کې، په دې کې ډېر زیات سیوا دي، په هغې کې سیوا دي. دین علاوه دا چې کوم ویټامینز او منرلز دي دا په سبزیانو کې، په فروټو کې، په دې قسم خوراکونو کې ډېر زیات سیوا دي. غوړ خو تاسو به کتلي وي، دا چې کوم غوړ غوړ خوراکونه دي، چربیانې دي، او چې موږ مختلف قسم غوړي او تیل استعمالو د هغې سره سیوا کیږي. او کم کاربوهایډریټس یا خواږه دي دا په وریجو کې، په چینۍ کې، په ګوړه کې، دین علاوه په وړو کې، د وړو نه چې کم شوزونه جوړیږي په دې ټولو کې چې کم دی کاربوهایډریټ ډېر سیوا دي. دا چې موږ څومره کمو دا موږ ته فایده راکوي، او څومره چې موږ سیوا کوو دا زموږ دې د سره چې کم دی زموږ وزن نور نور سیوا کیږي. د خوراک نه پس ورزش راځي، چې موږ څومره ورزش کوو موږ څومره چې کم کیلریز دي یا خوراک دی هغه سوځولی شو په خپل وجود کې. د دې مختلف طریقې دي، څوک په د واک د منډې په شکل کې، څوک په مختلف لبي، څوک جیم ته ځي، څوک په لامبو وهي، څوک په سایکل چلوي، څوک چې کم دی په غونډو باندې کیږي، څوک په ګډا کوي، او داسې ډېر نور ډېر مختلف طریقې دي. او دا ټول د ورزش چې کم دی منلې شوې طریقې دي چې په هغې باندې ستا وجود کې مختلف چې کم کیلریز دي، فیټس دي، هغه بند کیږي. او کله چې موږ په لوږه باندې ورزش کوو یا نور داسې هلې ځلې کوو، د هغې فایده دی چې کم سټور شوي
هغه فیټ سي هغه ویل کېدل شروع شي هغه انرژي ته کنورت کېدل شروع شي چې موږ له طاقت راکې زمونږ وزن وسره راکمېږي کله چې موږ په مړه باندې ورزش کوو نو هغه دا فائدې چې زمونږ یو ازمه برابرۍ بل دا خوراک چې کم دی دا فیټس ته بدلېدل چې کم دی ډېر زیات شروع شي نو په مړه چې کله موږ ورزش کوو نو دا خطر ډېره کمېږي چې زمونږ وزن د سیوا کېدل شروع شي یعنی په مړه باندې موږ ورزش کوو نو د هغې فایده دا وي چې زمونږ وزن نور نه سیوا کېږي او که په نهر باندې ورزش کوو د هغې فایده دا وي چې زمونږ وزن چې دی کمېدل شروع شي نو دا په کې بنیادي فرق دی نور په مړه باندې هم ډېرې فایدې دي او په لوګه باندې هم ډېرې فائدې دي اوس چونکې روژه ده که تاسو د روژه ماتی نه یو ګنټه مخکې څلوېښت منټه نه واخله پنځوس منټه پورې واک کوئ نو دا تاسو ډېر زیات فایده درکوي بیا چې ستا په وجود کې څومره اوبه دي اوبه ډېر زیات مهم دي هر انسان ته په چوبیس ګنټو کې کم از کم اتو نه واخله لس ګیلاسو پورې اوبه ضرورت دی نو پکار ده چې د صفا اوبه په ښې ځای والله اوبه چې کم دي ته په ښه طریقه باندې استعمال کړي نو دا هم د وزن په کمېدو کې ډېر زیات مدد ورکړي ډېر خلک چې کم دي هغه د اوبو روژه هم نیسي یعنی نور خوراکونه چې کم دي بند کړي او صرف اوبس کې او په هغې باندې خپل وزن چې کم دی کمی او په هغې بدله بله ویډیو هم جوړوم کم چې شربتونه دي پیپسیان دي دا قسم کولډ ډرینکس دي دا ټول چې کم دي د وزن دپاره ډېر زیات خطرناک دي چې ته څومره هم راکم کړې نو هغه به تاسو له مفید وي د اوبو نه وروسته بیا چې کم دی ستا خوب یو انسان ته تقریبا د اوه نه وخت له اتو ګنټو پورې خوب ضرورت دی هغه هم پرسکونه خوب چې هغه بار بار ډسټرب کیږي نو بار بار پکې تراوې خېږي نو که ته چېرته دا نور شیزونه بیلنس هم کړي خو ستا خوب ډېر ډسټرب وي نو ستا وجود ته دومره ټایم نه میلاویږي چې هغه هیل شي هغه انفلمیشن پکې کم شي او نور چې کم هلې ځلې دننه راونی هغه برابر شي د هغې د وجې هم انسان چې کم دی خوب د وجې هم د انسان وزن چې کم دی هغه سیوا کېږي کم خلک چې ډېر زیات خوب کوي د اتو ګنټو نه زیات خوب کوي هغې ته هم وزن سیوا کېدای شي او کم خلک چې د اوو ګنټو نه یا د شپږو ګنټو نه خپل خوب کمی یا خوب ډسټرب وي نو د هغو وزن هم سیوا کېدلی شي دین علاوه کم سټرس لیول دی کم انسانانو کې چې سټرس سیوا کېږي د هغې وزن یا ډېر زیات کمیږي او یا ډېر زیات سیوا کېږي نو په کار ده چې موږ د خپل سټرس لیول چې کم دی دا کم کړو ته کم قسم کار کوي چې هغې کې ته ځان ته لږ ډېر ټایم وباسي ته جوګینګ کوي داسې ریلیکسیشن والا مختلف نور اکټیویټیز کوي بهر ته وځي ښه کتابونه لولي کم چې د آرټ سره د ادب سره تړلي شوزونه دي په هغې کې لږ ټایم سپینډ کوي ځان خپل ځان له لږ ټایم ورکې مراقبه کې یوګا کې په دې شوزونو باندې ستا چې کم دی سټرس لیول ډېر زیات کمیږي او د هغې سره چې کم دی ستا وزن چې کم دی هغه بیلنس کېدل ورو ورو ورسره بیا سیوا کېږي نو سټرس ډېر مهم شی دی چې دا موږ کله کنټرول کړو زموږ وزن ورسره په خپله باندې بیلنس کېدل شروع شي دوایانې هم دي چې هغه هم په وزن کمېدو کې مددګار وي خو زه هغه چرته هم ډایرکټ نه ریکمینډ کوم زه په خپله ډاکټر یم او زه به په دې خوشحالېدم چې تاسو ته مې ډایرکټ دوانې لیکلې خو کم خلک چې د وزن د سیوا کېدو دپاره یا د وزن د کمېدو دپاره دوانې استعمالوي د هغو نور وجود ډېر زیات خرابېږي دننه پکې ډېرې مسلې پیدا کېدای شي نو د مستند ډاکټر د نسخې نه بغیر تاسو ته خواست چې د دې کار نه بالکل منع شي او دا د تاسو د خپل صحت او د ژوند سره لوبې کوي چې وزن یا سیوا کول غواړي یا کمول غواړي هغه که تاسو د جیم په شکل کې په پروټین چې کم مختلف ډایټ سره وتیري هغې کې استعمالوي یا که د میډیکل سټور نه مختلف دوان استعمالوي یا سوکستنې استعمالوي دا ډېر زیات خطرناک کوي او په دې سره ډېر زیات موږ داسې مریضان وکتل چې د هغې ګردې فیل شوي دي د هغې نور وجود ته دومره غټ غټ نقصان رسېدلی دی چې څه خلک پکې د اولاد د راوړو نه هم چې کم دی هغه بیا هغه شي او بیا اولاد هم نشي یو سرجري چې کم دی راوتېره په هغې کې دا وي چې د انسان چې کومه معده وي دا لږه وړکي او ډېره زیاته کامیابه سرجري دی امید لرم چې په ویډیو به پوه شي په کوم خبره که نه پوه شي په کمنټ کې پوښتنه وکړي او په کوم کمنټ چې ډېر زیات لایک سره لپاره به درځي تفصیلي بل ویډیو هم کوم چې تاسو به دوباره پوه کوم په دې شته باندې عمل وکړي د نورو سره هم شریک کړي او په دې روژه ماته کې او په پښیمانۍ کې چې کم دی هر قسم خوراکونه خپل معده ته مولې په ترتیب باندې وته خوراکونه چې کم دی هغه چې خپل وجود خیال ساتي د غیر چاپېره خلکو خیال ساتي په لوی الله وسپارم سلامونه.